السلام عليكم بخير راغلي عبد الله يب نو نن می راويستي اندان ډيري کم چې په ګولې آباد کې واقع ده او ماشا الله ډېر خپل زيده هيستوريکل زيده او ډېر خپل ايده او دا چې کم تاریخ ډېر تاریخي زيده او ستوپا وته مو ګوايو کم چې مو په خپل پښتو زبان کې وته او بسې یاړو بسې دا وایو او یو 7-8 ستوپا دي سه غټ سایز کې دي او سه واړه سایز کې دي او په دې کې چې کم انشنت او کم هيستوريکل سامانو نو هغه اوس د چکدرې په میوزیم کې پروت دی نو انشاءالله یو شارټ ټور به لګوو او په ویلاګ به بیا ستاسو سره شریک کوم چې کم سامان د دې نوم ایستلی شوی دی او هغه چکدرې په میوزیم کې پروت دی نو موږ به ستاسو سره ټول ویلاګ د دې ستوپا شریک کوو نو زموږ سره به دې ویلاګ کې اوسئ او راځئ مشران دا خبرم کوي چې د دې نه کم کې تیاړی کم خامپور دی لکه 20-30 کیلومیټر کې هغه راځي نو د دې ځای نه ټنل ویستی شو پخوا او د اس لاره به پکې مو وایي د اس دپاره به پکې لاره وه لکه اس او انسان به وي لکه دواړه تلی شو نو مشران دغه خبره کوي نو موږ به ستاسو سره ټول ویلاګ شریک کوو تاسو کتای شئ ښه غټه ایریا یې نیولې ده او د پخوا نه په خپل حالت کې موجود دی او که تاسو راتلل غواړئ نو دا په ګل آباد کې واقع دی ګل آباد ډیګری کالج ته منامخ دا ځای دی هر کس پیژني چې برازي ان شاء الله تعالی د خیر سره زوستاس د پارزم میوزیم ته او د دین کم سامان چې وستې شو او د چګوري په میوزیم کې پروت دی نو په ویلاګ به بیا زستاس سره شریک کوم او ټول ډیټیل بیا په خپل ویډیو کې درکوم ان شاء الله تعالی د خیر سره Thank you.
تاسو کته شه ماشاءالله ډېر خپل سټوپاس دی چرته ویزیټ وکړي. موټس بوټ لګېدلې راځي چې دا څه وایي آثار قدیمہ اندان ڈیری. یہ آثار قدیمہ اثاثہ ہے، اس کی دیواروں کو نقصان پہنچانا اور گندگی پھیلانا قانونی جرم ہے. خلاف ورزی کرنے والے کے خلاف کے پی اینٹیکوٹی ایک 2016 کے پی کے تحت قانونی کارروائی کی جائے گی. دیر میوزیم چک در رہا دل تراش گندگی میں کوئی اور سدی سے نقصان میں کوئی داغے بیا ڈیر رٹ سخت کارروائی کی گئی. نمول پکار بھی جسی زبون تلاڈ یا چکر یا جسی زین نقصان نور کو دا ڈیر بدا خبر ہے. دستاس نے اجازت واڑم انشاءاللہ پنکس ویلا کے برازم زوم چینل خود ٹوریزم حوالے سر دے نو زوم دا مقصد دے جتا اس تخکل خول ویڈیو گان جوڑو کو خول خول زوم تلڑ چو تس دے رامخ دکو نو انشاءاللہ پنکس ویلا کے برازم. والسلام.